أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن په یو داسې څه باندې کار کوو چې انتهایی باریک ده. څه ده؟ انتهایی باریک ده. بعضې وخت کې خلک وایي دا یو شانته ده، بعضې وخت کې خلک وایي نه یو شانته نه ده، بعضې وخت کې خلک وایي چې دا یو بل کیدلی شي، بعضې وایي نه شي کیدلی. نو هغه سوال د څه شي په اړه باندې ده چې هغه ده ایډجکټیو او ډیټرمینرز. څه شی دی هغه؟ هغه د ایډجکټیو خبره ده او ډیټرمینر دی. سوال دلته دا ده چې آیا ایډجکټیو ډیټرمینر دی، ډیټرمینر ایډجکټیو دی، یا دواړه مساوي دي، دواړه برابر دي؟ د دې په اړه باندې سوال ده. سوال د څه په اړه ده؟ په دې اړه ده چې دوی دواړه څه شی کیدلی شي. لیکن تاسې ښه متوجه اوسېږي، موږ زه به درته په اول کې څه وایم، دوه دانې کلمې ووایم له خولې نه. یو به درته ووایم چې چینجبل، او یو به ووایم چې انچینجبل. صحیح شو؟ دا دو ټکي مو کول چې چینجبل انچینجبل. یعنی دلته به ولیکم چې نو سفیکس، نو پریفیکس. صحیح شو؟ نو سفیکس، نو پریفیکس. فکسونه چې دي دلته نه لګیږي. نو سفیکس، نو پریفیکس مانا چې ده اوس دلته چې کوم دي ګورئ، ډیټرمینر درته وایم، انتهایی اهم درس ده. لکه ان، دی، سچ، مچ، آل، سم. دا ټول چې دي دیتا ډیټرمینر وایي. ګوري متوجه صاحب، عبدالله متوجه صاحب، ګوري دلته یو لفظ لیکل شوی ده ان چینجبل. یعنی دوی نه مخکې وروسته چې دي څه شی نه لګیږي. دلته څه لیکل شوی دي؟ نو سفیکس، نو پریفیکس. لیکن دلته لکه فرض کا ولیکو، اوس دلته موږ داسې لیکلی شو کنه چې بلیکش. صحیح ده که نه؟ لیکلی شو که نه؟ یا ولیکو وایټنس. صحیح ده؟ دې سره اضافه والی راغلل که نه رانغلل؟ راځي که نه؟ پام مسته. دلته اوس فرض که چا سوال وکړه، لږ ماته متوجه اوسېږي، دلته چا سوال وکړه چې استاذه دې سم سره خو هم سم باډي لګېږي. سوال هم ذهن ته راځي. نو خبرم په دې باندې کوله چې تاسې وګورئ، دلته دا ټکي اضافه سو، هلته تاسې ووایئ چې نه سم سره خو باډي لګي. ګوري دا باډي لفظ بیل لفظ ده که نه ده؟ یو معنی لري که نه لري؟ او دا نس معنی لري بیله، اش معنی لري بیله؟ نه. نو اوس د سفیکس او پریفیکس قبلوي که نه قبلوي؟ قبلوي که نه؟ لیکن هغه نه قبلوي. څه شی بحث؟ څه شی ده بحث؟ د ایډجکټیو او ډیټرمینر ده. لیکن ایډجکټیو کیدلی شي ډیټرمینر اوسېږي، او کیدلی شي ونه اوسېږي. اوس تاسې ول دا واخلئ، دا پټافټ تاسې ولیکئ. ګورئ دلته زه اوس یو جمله لیکم، دلته ښه متوجه شئ چې علی از ا بوای. په خبره باندې سر خلاصېږي. اوس دلته دا ای چې ده، تاسې وایئ چې ای خو آرټیکل ده، ټیک ده، هغه ده ناون نه مخکې راغلی ده که نه ده؟ ناون نه مخکې د چا حق ده؟ د ایډجکټیو حق ده که نه ده؟ نو دا ایډجکټیو سو که نه سو؟ لیکن په حقیقت کې د چې ده
ډیټرمینر ده. صحیح شو؟ د چې ده ډیټرمینر ده. نو پس یو ایډجکټیو کیدای سي چې اوسیږي ډیټرمینر اوسیږي. څه کیدلای سي؟ ډیټرمینر اوسیږي. ډیټرمینر هم کیدای سي یو ایډجکټیو اوسیدلای سي. دلته مولیکل علی از ا بوای. علی از ا بوای. ګوري تاسو ته ایډجکټیو کې ما پریډیکیټ یو خبره کړې وه که نه وه؟ د پریډیکیټ یو یوز یې کوم یو ده؟ د ایډجکټیو او اټریبیوټیو یې کوم یو ده؟ نو اوس نن خبره صرف مونږ د دې کوو چې دا کوم یو یوز ده. دلته لیکلی دی چې هی از ا ګوډ بوای. صحیح شو؟ هی از ا ګوډ بوای. اچ چھ سو ڈیٹرمینر، ګوډ چھ سو ایڈجیکٹیو. خبر باندې پوئی گئی کنه پوئی گئی؟ آئی ہیو سم ګوډ فرینڈز. اوس تاسو وګورئ دلته دا ګوډ څه شی ده؟ ګوډ ایډجکټیو ده که نه ده؟ دی د څه شي لپاره کوي؟ د فرینډ لپاره کار کوي که نه کوي؟ دا سام د دې لپاره کار کوي که نه؟ سام ګوډ فرینډز. نو دلته سم څه سو؟ ډیټرمینر سو. ګوډ ایډجکټیو فرینډز ناون. نو په خبره باندې سر خلاص سو چې ډیټرمینر کوم چې دي هغه انچینجبل دي، یعنی نه سفکس قبلوي نه پریفکس قبلوي. په خبره سر خلاصیږي؟ او دوی چې ده دا یې قبلولی سي، دا خپل ځای هم تبدیلولی سي. کیدای سي دا د ناون څخه وروسته راشي، کیدای سي د ناون څخه مخکې راشي، لیکن ډیټرمینر همیشه چیرته وي؟ د ناون د مخه راځي. په خبره باندې سر خلاصیږي که نه؟ نو له دې څخه وروسته زه فکر کوم چې د ایډجکټیو چپټر هم تمام سو. کتا سے پا پرونی درس کے ہم کم مشکل لرے ڈگریز کے پرون منگ سو رقم تا ایڈجیکٹیوز لوستل، یوم مونو سیلیبل لوستل او یوم پولی او ڈائے لوستل. پولی او ڈائے کی رول چی شے ہو؟ پا کمپیریٹیو او سپرلیٹیو کے مور او موسٹ اضافہ کی دا، او پا مونو کی چھے اضافہ کی دل ای آر او ای ایس ٹی یا ایس ٹی اضافہ کی دا کنا اضافہ کی دا. اگے کی کچا تا کم چو سوالی دی اگے ریلیٹڈ نو سوال بے شک کولای سي. چا ته پوښتنه سته ده؟ بار بار دا ویډیوز واخلوي ګورئ، کوشش وکوئ چې ځان ورباندې پوه کړئ. بله ورځ هم کوم سوالونه یې سوال وکوئ، کومنټ کې وکوئ، رابطه وکوئ په ټیلیفون نمبر باندې. هر یو ویډیو سره ټیلیفون نمبر سته ده، نو تاسو کوشش وکوئ په هغې باندې هم رابطه کولای سئ. که دغسې نه څوک بل څوک رابطه کولای شئ، سوال مشکل په دې باندې. دا و د نن ورځې یو کوچنی درس. ومن الله توفيق.